زیو خادم د دې وطن د سرکاري محکمې زیو مالی د دې چمن د سرکاري محکمې په کرسی ناس یم د ژوند د تحفظ په خاطر کوم خیال د زندګۍ په هر باطن او ظاهر د دې وطن لغو تلغو کې زندګي کومه د کوګ عمل او د عمل پیرداري کومه د خپل ضمیر په عدالت کې مې هر وخت پیشوي د سړیتوب په مصیبت کې مې هر وخت پیشوي زه د انسان د لاس او خپو د هر عمل څوکیدار زه د وطن د هر ګټ پیر او هر برجل څوکیدار د سړیتوب په دشمنانو پسې منډې وهم د محبت په قاتلانو پسې منډې وهم زما وجود څه فولادي نه دی چې خوب نه لري زما وجود څه هوایي نه دی چې خوب نه لري زما وجود لکه د نورو انسانانو په شان د دیخ پې ابله او سرتوره انسانانو په شان هم دغه درد د دې احساس لري څه بیل ترې نه دی هم دغه غوښه د هډوکې دی بدل ترې نه دی د چړې سوکه او ګولۍ یې زر شلوي ماتوي هم مې سره وینه د وجود نه به یوي تویوي څومره سینې مو په پردو ګولۍ سوری سوری شوې په وینو سرې مو د قانون د انتظام وردی شوې تشه تنخا زمونږ انعام دی ځان ته ځان نه وایو که دا ګور ګران دی خو ناکام دی ځان ته ځان نه وایو څومره بچي زمونږ رستو یتیمان پاتې شي د هر بچي په زړه د ښې ورځې ارمان پاتې شي هغوی هم دغه سوچ کوي چې پلار مو ولې مړ شو دغه زمونږ د زندګۍ غمخوار مو ولې مړ شو داسې بلا بلا پلاران مړ شو بچي یتیمان دا پته نه لګي چې څومره بلایشي یتیمان ما د وردۍ زغره اغوستې دا تپوس کومه یو ځل د ژوند د خاموشۍ نه بیا تپوس کومه زه چې د وخت د تکبر ګریوان ته لاس واچوم د دې وطن د یو جابر ګریوان ته لاس واچوم لکه سرمنه یې په ځان پسې په لار راښکمه د سړیتوب د یو خوشحال ژوندون د پار راښکمه چرته قاتل چرته سمګلر چرته ډاکو راګیر کړم یا د قانون په دایره کې هلاکو راګیر کړم زه د وطن د ناموس کرښې ورانولی نشم د قانون سترګې انتشار ته ټیټولی نشم د امن ژبه مې زده کړې ده د امن په نوم زندګي ما صدقه کړې ده د امن په نوم زما په سترګو کې د یو جابر نه یره نشته زړه کې مې هم ګورې د یو کافر نه یره نشته خو چې د قام د دشمنانو یو لړۍ جوړه کړم د غدارانو دلالانو یو لړۍ جوړه کړم ورله هر ظلم ناولې په تندو ولیکم د عملونو ناکړدې یې په تلو ولیکم د ظلم سترګې ورله ټیټې کړم ړانده یې کړمه د تکبر اور پکې مړ کړمه ساړه یې کړمه او دا کوشش